عارف خان رويستا او دا من قلان دا لقو درياب دا كم درياب دي؟ لولو سر دا لولو سر دي لولو سر وز بورا ايتاس تماشا تاوي دا من كم قرر اكو چوكو چوكو زنگوي زنگوي نو داريكي نو داريكي اتوسته سي خوچ کوزه خلوره شي کنه زاو سي بلړه پخته ها کنه ته ودی لاس نه مو داسه ټنده دي چې زه د څو ها څا تاوړه دو پھر کیوں سڑنگی جی شنگ سرات رشا یہ ہے لولو سر جھیل بہت لمبا ہے اور راستہ آگے بند ہے ادھر تک ہم لوگ آ گئے پیدل لیکن آگے راستہ بند ہے گلگت کا